بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ټول تنن پته چې مون د احمد پاراز پاک راغلی و دانن د کوټ مزګاره دي چې ټول تاسو ټول ته وړاندې کوچ دا کومال کې راځي چې نن مرګور نه پوسو کوی تاسو نن څه شغل پکې کړای دلاندې ایریا وګورئ ماشاءالله ډېر خوند کوي د ښایست په باره کې به تاسو دینه په دې چینل باندې ویډیوګانې ګورئ ماشاءالله دینه ښه ښه ځایونه به تاسو ګورئ دا خو بس تاسې دا موږ کلي کې کوم پارک ته کواټ کې مزدیګاري والا شغل وي که نه پکې ډېر زیات السلام علیکم وعلیکم السلام ورور تاسو نامه دی زما مجیب نوم دی باډیسا تعلق تاسو خپل موسم هم دی او باران امکان هم دی وریځ دي دا پارک په مزدیګر کې ډېر زیات آباد وي احمد پارک حکومت دا ډېره ښه کړې ده د خلکو سره ډېر اغري یعنی انجوائمن کوي په مو سره غلط وي ډېر خلک راځي مازدیګر ډېر زیات آباد وي پوه شي د اخترو کې هم ډېر زیات درې ورځې که نه تاسو ډېره مننه چې تاسو راغلی یا او دلته ته پسونه وکړو خلکو نه د پارک په باره کې حکومت له پکار دي چې داسې نور هم داسې هغه سیل سپټې والا ځایونه جوړ کړي کواټ ته یې راوړي کواټ پاتې سره ګرامت سره کړي ډېره مننه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر طبیعتونه ښه دي الحمدلله بھائی جان تاسو لکه دي سیغه کې څنګه لکه شغل کو دي احمد پرات پارک او ما نه خو شغل میر دا غوړی کنه چې لکه دا سه لرچا پرما پر لور په زیوتی شي کنه اے او دا پیر غرونه دا سه تارونه را ولا چې میش په لم کې چا کرتا تلای رت لای شي پوي شو او دا غزی لا سه په کچا دا چې دا پوښي دا غوړی اے ودا وین شلا وشی خپل وس توس نن څنګه شغل پکې وکړ دا مارګری سر غلی دی بن نر غلی دی دلی والی نو مانا داسی چې دلا کورینا دی خو دا د چې مشکو پارک ته کلا ور ارتي ویلې چې دا د مزدګری زیدای کنه مزدګره په کې جوړی دی ان شاء الله کتا سوې چې دا بن ګول ته جوړی کی کوه اے بن ګول خو نه جوړی دی خو بیا دا غا دو کنه چې میر لا کدا وی چې بس لگا بن ګول خو دی چې بن ګول مزدګره دی کنه ان شاء الله وجود چی یہ کوسچن مدنا کوا ہاں ویلے نا آ کوم چے چے پوری اس کین چی پڑے چی اس کین چی چھ پڑے ایم سی اس کین چی دا خدا غا دای چے دا سے خو ڈر شے اندی مطلب لا کام ٹائم چے جوس بنا جوڑی گی پڑے ایم چی یہ دا خطا اول مار گیو کوسچن تا نا کا سام دے خپل میں پختل زبان دای ډیره مننه وکړه سلام وای خبره زم معلومات در نه کاوه به وکړه د چرګ متیان دی ویل نه کو چرګ متیان دی نه کوي ورو تاسو نوم دی جما محمد خالد ماشاءالله ماشاءالله تاسو د نن دی احمد پاراس پارک څومره شغل وکړي یاره شغل خو مو وسو شو تقریبا 20 منټ وشو سر ناس ډیره خسته مو سن ډیره خسته هوا به چلے کی خوان کی ماشاءالله ماشاءالله ټول مارګری مو چا سی پنی تاسو ته نو کا ول نه دوه هوا کی ان شاء الله دا ټیک ټاک سو سمان لري یاره ورو ټیک ټاک کو منی ډیره لري خو من مرنه دار لا ټیک ټاک مقصد دار سی او پہچان دا لګه ته بریک اپ جوړی دن جوړی تک سړی سر خپل پہچان سر پہچان ای معنی دا نور سلری نو خو پہچان هغه د خبره ما ټیک ټاک ول ته دا فاست سټ پہچان کلان کی چا سره نو خان دا سره وکړه کمن خلک ټیک ټاک یو فضول شعر پنی شعر نو د څه پہچان جوړ کړه تا خلک خبره کین تاسو ته وات کنځل نظر نه دای شو ډیره مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام ایست تاسو نوم څه دی موبین او زه تاسو نه یو تاسو کولای شم او جی بالکل او دا یو کم یو شی دی چې شیبم ته ورکې او پیسې بم تانه نه نه کې پار کوالټی کټ دا اجی هغه څنګه هغه ځکه کنه چې را نه وځو ما مونږ ته خوان را کوي او ټیکټ دې ته ورکو السلام علیکم وعلیکم السلام جی استا سنم سدی حمید خان او که استا سو غو استا نو سوال کولې شو فنی واخ واخ ا کم یو شی دی چې هغه استعمالون نه پیلا متیږي صابون